د اوږدې ورځې په جریان کې چې په ځنګل کې د خوړونکو بوټو په لټه کې و ستړی بزګر شینونګ 2 ځله زهرجن بوټي وخوړل. خو مخکې له دې چې زهر د هغه ژوند پای ته ورسوي یو پاڼه په ژبه وغورځېدله. پاڼه یې وژوله او هغه یې راژوندی کړ او په دې توګه چای کشف شو. یا لږ تر لږه یوه لرغونې کیسه همداسې ده. چای په حقیقت کې د زهري ناروغیو درملنه نه کوي. دا افسانوي چینایي اختراع کوونکی شینونګ کیسه د لرغوني چین لپاره د چای اهمیت روښانه کوي. لرغون پیژندنې شواهد ښیي چې چای لومړی ځل هلته 6000 کاله وړاندې یا 1500 کاله مخکې له دې چې فرعونانو هرمونه جوړ کړي کرل شوي. د چین د چای اصلي بوټی هماغه ډول دی چې نن ورځ په ټوله نړۍ کې کرل کیږي، خو پخوا بل ډول استعمالېده. دا د سبزیجاتو په توګه خوړل کېده یا د غلې دانې سره پخېده. چای یوازې 1500 کاله مخکې له خوړو څخه څښاک ته بدل شو کله چې خلک پوه شو چې د تودوخې او رطوبت ترکیب کولی شي د پاڼو څخه یو شین رنګ او متنوع خوند رامنځته کړي. د چمتو کولو په طریقه کې د سلګونو کلونو بدلونونو وروسته معیار دا شو چې د چای څخه پوډر جوړ شي او په ګرمو اوبو کې واچول شي. دې ته د ماچه چای ویل کېده. ماچه چای دومره مشهور شو چې د چین د چای یو ځانګړی کلتور منځته یې راوړ. چای د کتابونو او شعرونو موضوع و، د امپراتورانو د خوښې څښاک او د هنرمندانو خراته. هغوی به د چای په کف کې انځورونه جوړول، لکه څنګه چې تاسو ممکن په پراخه توګه د دوکانونو د کافي په پیالو کې انځورونه ګورئ. په 9مه پیړۍ کې د تانګ امپراتورۍ په جریان کې یو جاپاني راهب جاپان ته د چای لومړی بوټی راوړ. جاپانیانو بلاخره د چای خپل ځانګړي دودونه رامنځته کړل چې د جاپاني چای کلتور رامنځته کېدو لامل شو. او په 14مه پیړۍ کې د مینګ امپراتورۍ په جریان کې د چین امپراتور د چای جوړول معیاري کړه. په دغه مهال کې چین لا هم د نړۍ د چای په ونو انحصار درلوده چې چای د وریښمن او لوښو سره د 3 مهمو چینی صادراتي توکو له جملې څخه و. د کار چین ته ډیر ځواک او اقتصادي نفوذ ورکړ ځکه چې د چای څښل په ټوله نړۍ کې نفوذ وکړ. په 1400 لسیزې په لومړیو کې هالنډي سوداګرو په لویه کچه چای اروپا ته راوړل. ډیری خلک د پرتګالي ملکې چې کاترین نومېده ستاینه کوي چې په 1461 کال کې د انګلستان پاچا دوهم چارلز سره واده کولو سره چای انګلستان کې مشهور کړ. په هغه وخت کې لویه بریتانیا د خپل استعماري نفوذ د پراخولو او نړیوال ځواک په توګه د بدلیدو په حال کې و. او لکه څنګه چې لویه بریتانیا پراخېدله د چای سره علاقه خپره شوه. تر 19 کال پورې په اروپا کې چای د قهوې په پرتله 10 چنده زیات پلورل کېده او دا بوټی لا هم یوازې په چین کې کرل کېده. د چایو سوداګري دومره ګټوره وه چې د نړۍ تر ټولو ګړندۍ بادباني کښتۍ جوړه شو ترڅو چې چای د چین څخه نورې نړۍ ته انتقال کړي. ټول په دې هڅه کې و چې لومړی خپل چای اروپا ته راوړي ترڅو خپلې ګټې اعظمي کړي. په لومړي سر کې برتانیا د چینایي چای لپاره په سپینو زرو پیسې ورکولې. کله چې دا کار ډیر ګران ثابت شو دوی وړاندیز وکړ چې چای د تریاک په بدل کې تبادله شي. د کار په چین کې د عامې روغتیا ستونزه رامنځته کړه ځکه چې خلک په مخدره توکو روږدي شول. بیا په 1839 کال کې یو چینایي چارواکي خپلو کسانو ته امر وکړ چې د برتانیا د تریاکو لوی بار منځ یوسي. د عمل د دواړو هیوادونو ترمنځ د تریاکو لومړی جګړه پیل کړه. د چین په ساحل کې جګړه تر 1842 کال پورې روانه وه او کله چې چین ماتې وخوړله د هانګ کانګ بندر یې برتانویانو ته وسپاره او په نامطلوبو شرایطو یې سوداګري پیل کړه. د جګړې د چین نړیوال موقف د یوې پیړۍ لپاره کمزوری کړ. د برتانوي ختیځ هند شرکت هم غوښتل چې خپله چای وکري او بازار نور هم کنټرول کړي. نو دوی د نباتاتو څېړونکي چې رابرټ فارچون نومېده ته دنده وسپارله چې په پټه توګه له چین څخه چای غلا کړي. هغه ځان پټ کړ او د چین د غرنیزو چایو سیمو ته خطرناکه سفر وکړ. په پایله کې چای ونې او تجربه لرونکي چای کارګران د هند دارجیلنګ ښار ته قاچاق کړل. له هغه ځایه دا نبات نور هم خپور شو او د چای شتون په نړۍ کې ډیر شو. نن سبا چای په نړۍ کې د اوبو څخه وروسته دویم ډیر مصرف شوی څښاک دی او د ترکانو چای څخه نیولې تر مالګینې تیبتي د کوچو چای پورې د څښاک د چمتو کولو لپاره تقریباً ډیرې لارې شتون لري.